راځه ته واچاس نو وینې بیا ویل دا غزې سره روانې وې. هاي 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 نن د غرمې خوب ګرده خراب سلو بیا زما توبه ده که زه بیا د اکا د زوی سره راغلم نه ده خپله ټیم نه پاسیږي. ما ته ویل راځه بس کوچنی کار دی اوس نو مسا دا ټیم به زه شکدولم خوبونه به مې کول. اوس ګوره دی چې په چیش لګیا دی. اکا زو څه شولې چیرې بیا زما توبه ده چې د تا سره راځي مړې ښه خوبونه مې کورته کوله چا راته ویلاګ نو زه څه کوم زموږ خوب دې ګرده را خراب کړي. دا دی د غوا کمره دا د امین میراث اوس په ده تور پاته شوی د امین میراث اوس دی کوي چیرې ځې کوترې دي سکې امین ادرآباد کې ګرځي میراث یې وده تور پرېږدي ولې بالا برما ته کوه دی دادی په برما باندې دي خو ستړی مشکله دا ټیمه ما ښه خوب کولی ده ولې ته راځه. دا د امین چرګه ده سواګیانې وساچې یار دوی یې وړي ساسا څوک کوړکي دي څوک چیشت ښه کوړکي نشته ډېره ګرمې ده زه برته زه ماله ده کښېنم زه ساعت بیدېږم بیا چې موسم برابر شي بس بیا په دغه ډاکسن کې ځو میچ له کرکټ میچ دی هغه کوو دا ساعته به زه د لیزان ورته وساکم او ایسه شلمبې پرتې دي ه شلمبې به چې اوس شمه وسه پکې په ساو سولمه د اکا د زوی سره ډېرې ښې دي یار زما موډ فل خرابې جوار فوار ما موډ فل خرابې جوار فوار دی دا د خپل ډاکسن صفا کوي دا ستا ډاکسن صفا کوه زه به درسه لاړ شم لاړ شم ولې ما ورسوه یاره امین نه راځي بله ورځ زه تا سره به ښه راسم خپل ټیم نه پارسیږي زرما ښه خوب به مې کوی راغلی ته راځه برمې له غرما کله زه راتلله زه برمې له سهار وخت راسم م اکثر وخت راسم غرمې وخت خوب کوم خپله خو دغه خپله خو مجبوره د پلار و میراث ته ناست موږ خو زه وروره محنت کوو پیسې ګټو وکړه ټی ته صفایي وکړه چې څوک به پر ماین دغه کړه زما په سر موبایل ګور نه پاشي مه په راکوه ته وایه زه دغه یم دغه یم نرم اوبه په راکوه سندستل خنجې دغه وکړه ته پښې لاره واچوه دا چې مزدور دی خدای واپ چا ته واچي دا د دې بزې خدمت کوي ما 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 اپشې دا کا کپشې ور څه بارته زما کا سو تن خاطر کی ها زما کا سو تن خاطر کی ها سره هم ندی مالو پای هم ندی مالو ښه دا د زما کا و دا د نوې مزدور لګولې دا کوم مزدور چې موږ ذلیل کړو درځه یاره بس لاړ بس دا دی امین هم د خیره راورسېدی ډېر ټیم باد و تاکله دا دی وس رالی اور د ده یاران چرګان هم دا دی ګرده پرا ټول سلو دا دی هاي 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 هاي
چرګان دي وسو دي امينه څه دې سپانه دې خورلې څه امين سي دي وسې درابات لران څه وخت وني معلومه نه ده ان شاء الله بارو څه معلومه لانه د کبلاړي امیرا سي دي اغه اسالله تور پاتېږي اي اسالله ته میرا سور پاتې کیږي اګيان میرا سي بیا ماته را پاتې کیږي په اسالله هغه را سره بیا میرا کم یو بیا کیش کارګه آګه څه دا څه ابا ستبلار سره بیا زم ستر زم خدای ګو پګړا به سره لاس کوي ما جسته ویلې دي نو ستبلار سره می دره باندې ته په کمنټ کې وای کته ولې چې وو بلار سره کار وو بس بیا زم چرګان دادي ګرمي ولې جب ترلو دا جنگ سره کوي دا سمره ښکړي آګه څه پس وای دا څنګه دا نه من کې براتو دا دوار 15 جنگ سره کوي ټړلې سره شه نه دا وسه اسرائیلونه یا وینه کله نه دیول چې مخکې جنگ کړی نه خام خاچو خبر وته کوله ما درته هوایي شنه هوایي سدي خوش سوي دي که سکس امينه تراسه ده سپه سوي دا شي وینم تر رواني ودی اي نوې استاد اي سان لا وای وای دا لمبا ولې دي د داس کې څه سدي د داس کې څه وینې دا سپه سوي دي شه نو وینې بیا ول دا غز کې سره رواني وي دا ونه سره په غوړو دی نه کله له وځه وینم شه و وسه دره وباسي د داسګي سوي نه کله و خاصه نفس سره و نو اوس ګلاب ته وایو ته ډاکټر ولر او بول بس ما وې سان لا وسه ډاکټر پم بیا دا غویل راو بول او ټیم پر څو دی ګیان ته لا پاته دې امنی چې نه چواتم زه راځه ډاکټر سٹارټ اپ ګس بیا دا د دې سې دز ما ویډیو ډیر په شو ګوري څنګه ویډیو دی څه راځه وسته ځه ولې څه راځه وځه کوي چې څه نور را د دا بیا د نن سړی چې نی ګرم هوا کې سړی خانه او خراب کې یې سې نه د کې دا کړه خلاص یې کړه زرا زرا سٹارټ یې کړه ماشاءالله څنګه فن کیدا څرګان دا د سې سین راځه راځه ته واچاس واو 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 وځ بیا دا د اکازي خپل جاج سٹارټ کی ته نکړګان مراس و شیر زو اکازه روره دومره زیاته ګرمي ده کې یې سیم نسته کې پروک پروک ډاکټر نه رښ کړی دي دا تاسو دا هغه ته ګورې څنګه نه ولا دا هغه دي دا د لې چرګیا چا ولې ولا نو وسې خرو او ډیر بده ګرمي ده ایندار ایندار خلاصې جن ایس کې ته وګورې عائشه نسته په دا شی خلاصوم دا د یو رچو ما خلاص اسو واده واده دا څنګه نور د بنې شو برابر ده د دنا سړي هغه بسيه چې چلی بار نه صحیح دا کار لا پاته دي چې ګرمي خو کې مو کې وس راپور تاسو ولما هاي هغه یې مې دل راوړل سو کې غوړ پتی کې ها ودرې ز فوکس ودرې زار فوکس وک سارو سارو ها بده ته واره کې دی چا ته ورک هاي چی شاګی هاي د چی شاګی ها هاي چی شاګی نه ته ورک کوم هاي د چی شاګی سپه د زړه وسې درسو ها واره کې دا کاږي ودا نه دا کا ورک ته دی په در ګراندي واره کنه ورکه واره دا دی ابي دی پر ګراندي واره هغه کې واله ما پر ما ما ته ون ها وځه وځه کالی بدل کمه زو زو چیر زو تازه ای هاي ابي بیا د اگې نه دي شو کی ابي بیا د غوزي شو کی د وایم په غوزي کې واخله چکرک چیر چیر اچشتي
چرګ ده. بله زی بله زی وایس حبیب باد ته ښکارا کوم. دا دا حبیب باد کچنی باد یی غټ باد یی کوم او بابا ها چیز دی بانګ د بنډ بس د بنډ ارمان لري خو راو درې زما ځان برابر کوم یا په بلاسو ښه خبره دا چې د سیوزداري په موټر کې کښېنه سلام دارو خان هم دادی را سره ناشتي دارو خان سول دی یو دوه ټاله انګورې راوړې دي ګرد کلی په را شریک کړې دي از ما کازوی تی ویلې وای ما د انګور راوړې دي خپل حساب زما له ولې لاله ته وس به ول ټاله ما کرام لارم یا تا راوړې یا رام نه دغه بیا ولې کې کې ګرد کلی دی ولې کې راډ ګټ کې ګرد کلی څوک دی رامله سوک سوک کې کېږي دا ته خاله یو بل عادي لوګه چې دا مې ګټ ګل اغستې برخه مړه وړه په ځل کړ کور ته نه ویلې دا چې ها نه یار په ځل موږ نه دغه نه یو ورور رامله راوړي دی وس نو بابا هغه نه دا نور خلک ته وایي کې ګټ او ما کاوه داس موږ په وګا نه ویني سبب یې ما ده باغ سم ښه یې سیادې خلې و هغه یې سا کاش شټ ډګار به ګرځم بیا ښه و ا دای خو بیا په سیازه کې شناخت هم باندې کیږي بیا په سر ډګار ته لکېږي ولې بندو مو له شي وي ولا کې باندې کم ښه و چې خبرې کې و څه دې زه پاکستان مرسي